أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زیم ساسو رو ساسو قربا محمد زمین خاکسار نننی ویڈیو زمنګ دا طاهر لاله مبارک دا چې خلک پاغي بسل گیا دي بد ردی وای هغه صدا سیکر دی خو خدمت کړه سوک چې دا چا خدمت وکي نو هغه بس بمو پختانه سکو بد ردی و پسی وایو زه طاهر لاله دا ریکوست کوم چې تاسو خپل کار جاری ساتئ. دا سې ډیر مسافر دي چې پتا سو باندې ډیر زیات خفغان لري او دا سې امیر سالار بایوم تاسو ته ویډیو کړی دا چې هغه ډیر زیات خفغان لري نو طاهر بھائی تصویر ما چې تاسو خپل کار جاری ساتئ نه چا په خبرو کې مه راځئ. داسې زیشان بھائی پسې خبرې کوي نو زیشان بھائی تصد صرف داونه ویم چې تاسو دونه وکړئ لاړ شئ د یو پښتون رول خدمت وکړئ نو زه به ستاسو ومنم. بل داسې حیات حاجي صاحب هم تاسو ته ویډیو درکړله چې یاره جنید خان کله یو سوئ او کله بل سوئ. د حیات حاجي صاحب څونه خدمت کړی دی طاهر بھائی څونه خدمت کړی دی نو زه د خپل پښتنو وروڼو ته دا ویم چې څوک ښه کار کوي نو په هغې پسې بدې ردې مه وایئ. کم نه کم هغه سپورټ وکړئ د هغه سره هیلپ وکړئ چې یاره زه په دې کار کې مخکې لاړ شي. نو زه خپل پښتنو وروڼو ته ټولو ته دا یو درخواست کوم دا یو مینت ورته کوم دا یو ریکوېسټ ورته کوم چې تاسو په چا پسې خبرې مه کوئ. څوک چې د خیر ښېګړې کار کوي نو هغه سره ملاتړ شئ د هغه سره په یو ولي شئ په یو قدم شئ ورسره چې هغې ته څه مشکلات راځي چې د کم یو رول په ګیلاس رسي چې هغه حل کړي. نو طاهر لاله ته زه خصوصي دا ریکوېسټ کوم چې تاسو چا خبرې مه مایند کوئ خپل کار جاری وساتئ په دې به ستاسو نه الله راضي شي. برې وي طاهر بھائی ته زه دا وایم چې طاهر لاله ریکوېسټ ته کوم داسې ډېر پښتانه دي چې په جیلونو کې پراته دي او ستاسو په انتظار دي چې طاهر لاله به راځي او زموږ به څه خدمت کوي. نو زه دا ریکوېسټ کوم تاسو دا خبرې مه مایند کوئ خفګان مه لرئ خفګان لري کوي صرف او صرف څه وکړئ خدمت را مخته کوي. نو زموږ به نور څه خبرې خو زموږ دغه یو څو خبرې وي چې موږ ستاسو سره شریکې کړې. طاهر لاله زه بیا هم په آخره کې دا یو ریکوېسټ کوم چې طاهر لاله چا په خبرو کې مه راځئ خپل خدمت جاری وساتئ. د الله په امان.